السلام علیکم ګران اوریدونکو، نن ویډیو د مائدې د تکلیف باره کې ده. اکثر دا مسله د هر چا یو کس ډاکټر لا شو، ډاکټر سره زما په مائدې درد ده، او اکثر دوی په دې ځکه باندې لاس دي چې زما په دې ځکه درد ده، ځینې په کې وایي زما په زړه درد ده. نو دا یو عام مسله ده، او اکثر خلک دا نظر انداز کوي هم دا درد. اوس زه به تاسو ته د دې درد وجوهات چې دې وجوهات سری بیا د دې پکې د بعضو وجوهاتو مخنیوی څنګه کېدای شي، او د دې ځان لبا د دې ستاسو سره علاج کوي. د دې مایدې درد کم ځای چې د مایده ربم واقعي دا ځای مایده ده، د دې مایدې په خوا کې د بر نه یو پیپ راغلی دی، ایسوفیګس ورته وایي. د دې نه علاوه د دلته کې اینه هم ده، دلته کې لیور چې ورته وایي، دلته کې تریخی هم ده چې ګال بیډر ورته وایي، دلته کې د مدینه لاندې پیتا ورته وایي، پینکریاز هغه هم ده، او دې خوا زړه ده، دیزی کا هارت ده. نو د دې دا درد چې ده، دیزی کا درد دا کاولنی ځل چاته راشي، نو مونږ په دې ډېر خبرو سوچ کوو چې یاره دا چر د پښتور کې نه ساری، د تریخی نه، د اینې نه، د لاندې د پینکریاز پیتا چې ورته مونږ وایي د هغې نه، یا هارت د هارت د وجه نه، د هارت اٹیک پین هم دلته کې پاولنی ځل چې چا دا درد راشي دغه وجه هم کېدای شي، یا د ده په دغه ورځ باندې ګیسټرایټس ورته مونږ وایو، د داسې میډیسن یا داسې سرسیز خوړلی دی چې دته ګیسټرایټس کړی دی، د هغې د وجه نه هم کېدای شي د مایدې تکلیف، یا مونږ ورته دغه وایو ګیسټرو ایسوفیجیل ریپلیکس ډیزیز، چې د دې مایدې د خوراک تیزه په بره لاړ شي، د ایسوفیګس چیرې دا وسیزي، دا هم دا درد کوي، هغه هم په دې کې دړي مریض وایي زما په دې کې درد دی. نو که اولنی ځل دا درد راشي، نو موږ دا څو بجې دغه کې، خو بعض داسې مریضانې چې د هغو د مدو په دې ځای کې باندې دړي، نو دا په مدو چې دا دړي، نو د دې بیا دوه یو غټه وجه چې ده هغه د مایدې مسله ده، د مایدې چې ده په دې مایده کې یا دته ګیسټرایټس شوی دی، یا دته السر دی، پیپټیک السر ډیزیز چې ورته موږ وایو. نو بیا دا دوه بجې کېدای شي، خو دا هم یاد ساتئ چې کله نا کله د مدو د دې ځای کې دا درد چې دی، دا د په اینه کې چې کله د اینه چې موږ څه ته وایي لیور جگر، په دې کې چې کله چربي زیاته شي، د هغې د وجه نه هم دا درد کېدای شي په مدو، او که چېرته په دغه ځای کې په تریخې کې چېرته ګیټۍ، د هغې نه هم اکثر د هغې درد اکثر په دې ځای کې باندې بعضو خلکو محسوس کېږي. نو بیا موږ د داسې مریض لپاره موږ اول الټراساؤنډ کوو، چې الټراساؤنډ وکړي چېرته داسې مسله خو نشته، یا ایس جی پی ټي والا موږ وکړو چې دغه پرابلم یې خو نشته رې، او بیا که دغه نه وي او الټراساؤنډ د وشو دغه هم نشته، نو بیا موږ دا وایو چې دته د مایدې مسله ده، د مایدې خو ما تاسو ویل چې دا ګیسټرایټس کېدای شي یا پیپټیک السر ډیزیز کېدای شي، دا دوه خبرې کېدای شي. د دې نه علاوه که فرض که د مایدا درد چې وو د سورزو نه وو، د مریض ډوډۍ زړه ته نه کېږي، مریض خوراک نه کوي، یا د دې کمزوری کېږي، بیا خامخا په کار ده چې دا نومونه مریض دغه لاړ شي، د مایدې سپیشلیسټ ډاکټر لاړ شي، او هغه والا انډوسکوپي وکړي. انډوسکوپي هغه عمل دی چې یو پیپ مریض ته په دې پوزه په تھرو باندې مایدې ته ورسي، او په کیمرا کې وګوري چې یاره د مسله څه خطرناکه مسله خو نه ده، آیا څه رسولې خو نه ده، کنه عام السر دی، عام السر دی، او کنه څه خطرناک السر دی. نو بیا هغه ډاکټر هغه نه یا بایپسي والی هغه ولیږي، او د هغې مطابق هغه له علاج وکړي. خو زه تاسو ته دا وایم چې د کومو خلکو ګیسټرایټس یا پیپټیک السر ډیزیز یې لکه السر دی عام، نو هغو له څه په کار دی چې هغو احتیاط کوي، او هغه د دې تکلیف نه بچ کیږي. نو په هغه کې یو مسله ده چې داسې مریض به ګرمې ګولۍ، چې موږ په پښتو کې ورته ګرمې ګولۍ وایو، لکه چې مایده سیزي هغه به نه خوري، لکه په هغه کې ډایکلوفینیک راځي، ایبوفین راځي، نیپراکسین وغیرہ راځي، دې ته موږ انسیډ ګولۍ وایو، نان سټیرایډل اینټي انفلامیټری، دا مایده لپاره ډېرې خطرناکې ګولۍ دي، مایده خرابوي. نو په کار چې د دې سړی پینډال نه خرابوي، خو دا کمې نمونه چې ما تاسو وي دا لکه مایدې تکلیف رسي، نو په کار داسې مریض د دې نه ډډه وکړي. بل دا چې داسې مریض فیټی میل لکه وړ سیزونه، یا وړ دغه لکه خلق دا تکې د غوړې تکې، او په غوړو کې دغه شوي یا کبابونه، دا داسې مریض له هغه هم خنې دي، ولې چې دغه تکلیف داسې واقعي
بیا خاص کر تشپ په بار بار د بیا رقیږي تکلیف ورته نو دوله دا په کار دي چې د دې زونه د ډډه کوي احتیاط کوي چې دا دغه ګولۍ او دغه د وړو او د ډیر وړو ترسکېدلو زونه نه ده هم پال کوي بل دا چې داسې مریض دا په کار دي چې د پیو ځای مېده ډیر نه ډکې دغه وجه چې د څومره مېده ډکې نو د تکلیف زیاتی اوس ما تاسو ته وایي چې د مېدې تکلیف علامات څه دي د دې علامات دا دي چې دا مریض چې کله ډوډۍ خوري په دبا بوج راشي مېده به وپړسیږي دل د بزړه بد بد کی کېدی چې درد وسره درد وسره سیوا هم شي نو د درد سیوا کېدوم دا علامت ته چې د دې ډوړې سره د کم السر یا ګیسټرایټس چې نو هغه پاغه باندې تیزاب سیوا شو او د ته تکلیف رسي نو بیا د دې مرز ته موږ ویره د دې لګ لګ خوراک او د دې خوراک دګه چې هغه ډیر د غنې د فیټي میل نه لکه ډیر ترسېدل سي زونه نه او مرچکه د مرچکه نه بم پال کی او د دې دا کم چې دا سوڈا او دا بوتل چې مې دي کاربونیټډ سمرا لکه پیپسی وغیرہ دا د دین دیوم ځان ساتي اوس یو سړی هغه دا تکلیف دی نو په کار دا چې د ځان سره همیشه په کور کې دسی ګولې ساتي لکه مثال په تر باندې دسی ګولې چې هغه د مې دي در ختمه لکه سپاس ډک شو یا سپا ریلیس ریلیپسا ریلیس پا ګولې شو هغه در ختمه یا نو سپا ګولې شي هغه د دې د سر خامه هغه د ګولې دوه ګولې په وخت ضرورت دی درد استعمالي ریلیس پا یا سپاز ڈکس یا سپاز ریڈ وغیرہ دین علاوہ دے اومی پرزول گولے پکار دا چې د کله د تکلیفی نه یو اومی پرزول یا فیمپریڈین یا ایسو می پرزول دا ټول یو سیس دے د دینه یو گولے روزانه په نهر باندې جوړونه ګټه نیمه مخه دی استعمالی چې د مې دی د السر یا ګیسټرایټس دا رول کنټرول کیږي درد گولے او دغه چې ماته کم منوی فیموٹاڈین اومیپرازول وغیرہ دا استعمال ہے اور جڈیر بل دا چھ پکور کے زتا س کورنئی اور نسخ ہے چھ کلا دا چا تکلیف دا میدے سے واشی نو دل دا پکار دے چھ دے لگ دا وڑو سوڑا روالی دا وڑو سوڑا او آغا پنیما پیالو بو کے دا وڑو لگ سے سوڑا واش آغا حل کے واغا وس کی جدی سربم دا فوری آرام را ورسی دا ویڈیو چھ دا ڈیر زکا ضروری ویڈیو دے چھ دا دی سارا ڈیر خلق مختی او هغه دا معمولی غنی نو خاص کر هغه خلکو ته زما دا پیغام دی چې دا تکلیف ورته زیات دی او د محسوس کوي چې زما وزن یا کم شو یا زه کمزور کیږم یا زما ډوډۍ بالکل نه کیږي او زما دا درد شدید دی او مخکې نو او راغلی دی نو پکار دی د مایدې سپیشلیست ډاکټر سره خامخا سینیئر تجربه کار ډاکټر چې دغه سره خپل مشوره وکړي چې هغه ګیسټرو انډوسکوپي ولا کوي یا هغه سره مشوره ورکوي چې هغه طریقه دا مسله حل کړي دا ویڈیو تاسو دیو بل سره شیئر کړئ او خپل دوستانو ته ولګي بل دا چې زما دا چینل چې دی دا ما په پښتو کې هم د دې لپاره دا کړی دی چې هره زمونږ خلک ډیر خلک چې دي زمونږ هغه په پښتو په نور ژبه نه پوهیږي نو د خپل پښتونخوا د خلکو لپاره په کم ځای کې چې پښتانه دي په دنیا په هر ګوټ کې ما دا هغو لپاره په پښتو کې زه کوم بعض خلک ماته ویره په اردو کې یا په بل دا کې تکوه استاد دغه به نور هم مشهور کیږي دا په پنجاب کې هم خلک ګوري په انډیا کې به هم ګوري په کم ځای کې چې خلک په اردو پوهیږي او نه چونکې ما د خپل پښتنو لپاره په اسانه ژبه کې دا دغه کړی دی نو تاسو دا زما دا چینل چې دی خپل تاسو سبسکرایب کړئ او سبسکرایب طریقه هم دغه ده چې کوم دا سری لیکل چې راغلی دا تاسو ټچ کړئ بیا دې نه پس به ګینټي راښکار شي په ګینټي زور وکړئ نو چې کله زما نوی دغه راځي زما ویډیو کې تاسو خوښي نو تاسو خام خدا سبسکرایب کړئ نو تاسو ته زما نوی معلومات راځي او د خپل دوستانو سره دا شیئر کوئ ډیره مهرباني السلام علیکم.